سلامونه ملګرو، هیله ده ټول به جوړ او روغ او صحتمند به وایه. درسونه به مو ښه پیل کړي وي. مطیع الله زیارمل یم، یو ځل بیا تاسو ته راغلی یم د کمپیوټر فانډامنټل د بلې ویډیو سره. مو تاسو د کمپیوټر ارګنایزیشن چپټر پیل کړی دی. په دې چپټر کې مو تاسو دوه ویډیوګانې جوړې کړي او درېیمه ویډیو د آوټپوټ یونټ ده. آوټپوټ یونټ به تاسو نن پیژنو. ګورئ، فکر وکړئ چې تاسو په کیبورډ کې خپل نوم ولیکو که نه، نو سی پی یو ټول معلومات پروسس کړل، خو که نتیجه تاسو ته ونه ښودل شي، آیا پوهېږئ چې څه پېښ شول؟ یقینا نه. نو کمپیوټر څنګه خپلې پایلې موږ ته راښیي، همدغه به نن په سم ډول سره زده کوو. ګورئ، آوټپوټ یونټ دلته ویل دي an output unit of a computer system performs the following functions. دغه functions دا آوټپوټ یونټ کوي، دا کارونه کوي، خو دې تر مخکې چې مو دغه زده کړو، مو تاسو باید له نور هم آوټپوټ یونټ زده کړو. یعنې آوټپوټ یونټ د کمپیوټر هغه برخه ده چې د سی پی یو لخوا دغه پروسس شوي پایلې د موږ ته راوړاندې کوي. په سی پی یو کې چې کوم شی پروسس شي، هغه موږ ته راښیي. یعنې کله چې مو تاسو انسټرکشن ورکړو، انپوټ یونټ یې وړي، چاته یې وړي؟ د پروسیسر ته وړي، د سی پی یو ته وړي. سی پی یو په دې باندې پروسس کوي، هغه تحلیل کوي او حل کوي، بیا یې موږ ته راښیي. د راښودل یې دلته آوټپوټ شو. اوس یو بله خبره مهمه ده چې ولې آوټپوټ یونټ مهم دی که نه. ګورئ، که کمپیوټر نتیجه ښکاره نه کړي، موږ ته یو څه راونه ښیي، نو موږ به هېڅکله په دې باندې پوه نه شو چې هغه څه وکړل. یعنې که کلکولیټر دی که نه، یوازې محاسبه وکړي خو نتیجه ونه ښیي، ګټه لري؟ نه، هېڅ ګټه نه لري، ځکه زموږ نتیجه پکار ده. که پرنټر چاپ ونه کړي، یو څه چاپ راته ونه کړي، اسناد موږ کله وینو؟ زموږ ته ګټه نه کوي او پرنټر له مخې ایسته کوو. نو آوټپوټ یونټ د کمپیوټر او انسان ترمنځ د اړیکې وروستی پړاو دی. یعنې اول پړاو یې کله چې ته یو څه ورڅخه یېږي، یو څه ورکوې، د انپوټ یونټ شو، بیا پروسس کوي، بیا آوټپوټ یونټ دی. یعنې وروستی اړیکه ده چې کله آوټپوټ وویني نو کمپیوټر بندوي یا کار ورسره پای ته رسوي. په دغه ډیاګرام کې تاسو ټول کتلی شئ چې مطلب معلومات چې دي موږ داخلوو د انپوټ یونټ په واسطه باندې، بیا سی پی یو پروسس کوي، او بیا د پروسس نه وروسته یې موږ ته نتیجه ښکاره کوي، خو د چا په واسطه باندې؟ د آوټپوټ یونټ. په آوټپوټ یونټ کې ګډه مونیټور دی، همداسې نورې برخې دي. اوس به تاسو دلته تاسو ته به یو څه ووایم چې دې ته آوټپوټ ډیوایسز ویل کېږي. لکه موږ انپوټ ډیوایسز ووایي، دلې آوټپوټ ډیوایسز وایي. آوټپوټ ډیوایس مطلب آله. ډیوایس ته آله ویل کېږي په کمپیوټر کې، صحیح ده؟ یعنې هغه څه چې یو کار پرې ترسره کېږي. نو دلته د آوټپوټ ډیوایس له نتیجې څخه یا د آوټپوټ ډیوایس له جملې څخه یو د مانیټور، دلته تاسو په شکل کې ښودلی وینئ، دغه ته مانیټور ویل کېږي. نو دا مانیټور کارونه دغه کوي چې متن، انځور، ویډیو د شان موږ ته ښیي. لکه دغه ما سکرین دې ته مانیټور ویل کېږي. نو ګورئ، ما تاسو ته ورډ فایل یعنې سوري پی ډي اف فایل پکې خلاص کړی دی، تاسو وینئ، دې ته ویل کېږي مانیټور، صحیح ده؟ او دلې په انځور کې ولیدلی شي. او همدارنګه پرنټر دی. پرنټر چې دی د ډیجیټل معلومات چې کوم دی په کاغذ باندې چاپوي. یعنې زه دغه پی ډي اف فایل لرم، دا غواړم زه چاپ کړم یو کتاب په شانتې که نه، نو دغه چې چاپوم یې یو آوټپوټ ډیوایس ضرورت لرم چې هغې ته پرنټر ویل کېږي. او د دې پرنټر دوه ډولونه دي، چې یو انک جیټ پرنټر دی چې دلته تاسو عکس وینئ، یو ته انک جیټ پرنټر ویل کېږي، بل دی لیزر پرنټر دی. لیزر پرنټر هم دغه دی. نو بله درېیمه آوټپوټ سپیکر، آوټپوټ آله چې هغه ته سپیکر ویل کېږي. سپیکر تاسو دلته لیدلی شئ، دا د غږ تولیدوي، یعنې موسیقي، ویډیو او د سیستم خبرتیاوې، دا ټولې موږ د دې سپیکر له لارې اورو، صحیح ده؟ بل پروجیکټور لرو. پروجیکټور چې دی د کمپیوټر تصویر په لویه پرده باندې ښیي. یعنې دغه د کمپیوټر تصویر چې ما د ورډ پی ډي اف فایل پکې خلاص کړی دی، کله چې زه دا د پروجیکټور سره وصل کړم، نو لویه پرده باندې په یو دیوال باندې زما دغه صفحه ښودل کېږي. دې ته پروجیکټور ویل کېږي. دا تاسو عکس هم لیدلی شئ. په زیاتو صنفونو کې لګېدلی وي، ستاسو په صنف کې پخپله لګېدلی وي. نو خلک، استادان او شاګردان کله چې پریزنټیشن وړاندې کوي، هغه له پروجیکټور سره کمپیوټر وصلوي تر څو هغه خپل د کمپیوټر صفحه غټه وښودل شي، تر څو ټول ته وښودل شي. بل پلوټر لرو. دا پلوټر چې کوم دی، دا د لویو نقشو یا د انجینري ډیزاینونو د چاپ لپاره کارول کېږي، صحیح ده؟ لکه د ودانۍ نقشې او داسې نور، دلته تاسو عکس کتلی شئ. یوه بله برخه ده چې د سافټ کاپي او هارډ کاپي. که چیرې تاسو واورېدل، ګورئ، تاسو د کمپیوټر ساینس پوهنځي محصلین یاستئ، صحیح ده؟ تاسو باید دغه ټولو سره بلد وایه، سافټ کاپي او هارډ کاپي. نو تاسو ته څوک وایي چې سافټ کاپي ده یا هارډ کاپي ده، دا به تاسو وپېژنئ. ګوره، سافټ کاپي هغه نتیجه چې یوازې په سکرین کې ښکاري،
ګره که درته وایم چې دغه زما پی ډي اف فایل مې خلاص کړی دې ته سافټ کاپي ویل کېږي. په کمپیوټر کې دننه دی یو د کتاب بڼه زما سره نشته چې ورکه ولري او همداسې زه وړم، مطلب کتاب نه دی دته سافټ کاپي ویل کېږي چې په کمپیوټر کې دننه وي په سکرین کې ښکاره کېږي یا که په مانیټور کې یا په پروجیکټور کې ښکاره کېږي. دته سافټ کاپي ویل کېږي. هارد کاپي څه ته وایي؟ هارد کاپي هغه نتیجه چې په کاغذ باندې چاپ شي. ګوره کاغذ کله چې دا پی ډي اف فایل زه په پرینټر کې چاپ کړم او پرینټ یې کړم یو کتاب بڼه ماته راکوي که نه، یو چپتر ماته راکوي چې هغه چپتر هغه هارد کاپي بلل کېږي. صحیح ده؟ نو هغې ته هارد کاپي ویل کېږي چې هغه پرینټر یا پلوټر کې مطلب هغه کېږي سهله پرینټېږي. نو په دې ډول سره اوس د انپوټ او آوټپوټ یونټ ترمنځ داسې فرقونه په خپله زده کړله چې انپوټ یونټ چې کوم دی هغه معلومات داخلوي، آوټپوټ یونټ موږ ته نتیجه ښکاره کوي. او انپوټ یونټ چې دی دا کیبورډ او ماوس همدغه شان دي، او آوټپوټ یونټ چې دی مانیټور دی یا پرینټر دی او سپیکر دی همداسې نور شان دي. او انپوټ یونټ چې دی دا سی پي یو ته معلومات لیږي، خو آوټپوټ یونټ چې کوم دی هغه د سی پي یو څخه معلومات اخلي تر څو ساله کې یوزر ته ښکاره کړي. نو نن مو همدغه درس ووی، نن مو دا زده کړل چې آوټپوټ یونټ څه شی دی، ولې مهم دی، څنګه کار ترسره کوي، مشهور ډیوایس چې کوم دی، سافټ کاپي څه ته وایي، هارد کاپي څه ته وایي، د انپوټ او آوټپوټ ترمنځ توپیر څه دی، دا مو نن زده کړل. یو وړ او وړوکی کویز تاسو ته درکوم، تاسو باید دغه راته حل کوئ. آوټپوټ یونټ څه ته وایي؟ دوهم، 3 آوټپوټ ډیوایس نمونه واخلئ. دریم، د مانیټور او پرینټر ترمنځ څه توپیر دی؟ څلورم، د سافټ کاپي او هارد کاپي ترمنځ فرق ولیکئ او څه معنا لري. پنځم، د پروجیکټور مهم استعمال څه دی؟ ملګرو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوي وي. که خوښه شوي وي خامخا در سره شیر کړئ ملګرو سره، او زموږ چینل پریکود هپي اس دی، که غواړئ د ماشین لرنینګ درسونه پیل کړئ یا پایتون زده کړئ او یا هم داسې د کمپیوټر ساینس اړوند ټول مضامین چې دي ان شاء الله تعالی زه به تاسو ته تدریس کوم چې هغه اپریټینګ سیستم دی، ډیټا سټرکچر دی او کمپیوټر آرکیټیکچر دی، همداسې د کمپیوټر ساینس کوم کتابونه چې په کمپیوټر ساینس کې مطلب تدریسیږي هغه به زه تاسو ته ټول وایم که نیټورکینګ برخه ده او که همدارنګه د بله برخه ده. ان شاء الله تعالی که د خدای رضا وه ژوندی یم نو دغه ټول تاسو ته وایم. نو زموږ چینل ته راشئ، سبسکرایب یې کړئ او د ملګرو سره شیر کړئ تر څو ټول معلوماتو څخه تاسو برخمن شئ. د خدای په امان ښه چیرئ.